د مئی میاشتې اتوشتام تاریخ ده. په ملک ډیرو حصو کې انتهایی زیاته ګرمي ده. ایما مرګلی څه دي هغه د سپینغر لمنې کې ځان ته واوره څه پکوي واوره خوري. اسانینا خلق هغه پسې رسی دي ځینه واوره څه وړي پارچینار ته نور ځایو ته یا کاروبار پاره بالکل پله دو ته اندغه ځای نه وړي دا بازار ته کچرو نه وړي ګره صحیح اندي ځای نه وړي دي ځینه واوره وړي اکثر کتونکو ګرمه موسم کې پارچینار شهر کې یا نورو علاقو کې واوره تاسې کسي پله دی والا یا نور خلق استعمالوي نه دالته اوسې رسی د رزګور یو زریا د خلک رزګور ته جوړوي مو نن کوشش کوو څه لږه خورده خو ځان سیو سو خورده د سپینې غرې خورده بس بل چې خو نشو خدای اسیر سیو کوټ وو برانه واره دختې مو چې واره خو دا به اوس وړي چوک دخته لږه اریان یم رولای زسی ورلای شو جاوید دا څه کوي؟ راخه دا دی ووري ټوټه ده ها دغه دی جون شروع کیږي مونږ یې ټای سړي ده نو دا ووره ده خو انتهایی سخته شوې ده لکه سپی به کوي څه سپو شي نو بیا به که خیر وي وخورو دا دی که نه اوس د کور وکړو څنګه ده څه بیا یې نه څنګه نه تیره ده وروره جاوید دا خلک ګرمۍ نه لیونی شو ته واورې خورې خلک ګرمۍ نه لیونی شو کوم یمو خلک زه لهورو د پنډۍ منډۍ اسلام آبادو کې سبق یي کاروبار یې کوي سترې ته خو مخور شوې ځنونه مو ځنې مار کړو لکه د کورمې ابو هوا کورمې واورې کورمې سندرې دا لګې انجوای کوي اسنه نه درته وایي چې دغه غره کې څومره میاشتې پورې واورې تالی وي ومې میاشتې پورې واورې تالی وي او بیا هغه کومه میاشته ده چې هغه نه بعد دلته راتلل ډېر مشکل شي یولسمې نه بعد دلته نه ځناور راتلی شي نه انسانیان دلته راتلی شي صحیح د یولسمې نه بعد دا غار څه کوم دی د مکمل واورې نه ډاک وي او بیا ومې پورې اسنه نه یې دا تنګي څه دي دلته د واورې کوم چې کې لږه لږه سیره وي یو څه وي دلته واوره پرته وي یا سیره څنګه چلله واوره دې راوخسته که نه ډېره مزه ده کوي خو څه هغه مغای هغه میږ ولا شودې وی څه په لودا مور کې جوړه کړې وی په زړه ده ډېر ارمان دی ترنو
صدور مون بده پر کوم اور رخل نو شوس مو ته اوس پزله شون اوس چیو اخه شو دی چوی بچی کی زپیا له شو دی اخه مو چوی مو چی کله اكو می شو دی زیات شي دغه بریګه دی نه لګو یرا زبر ریکوست کا واسنه د زلی پاپی کیرته وچی پټګه سپو مکړی دی خاصه ای ها او